څه مومنان نوی تیار امام بکله رچی نوی پورا امام انصار امام بکله رچی څه مومنان نوی تیار امام بکله رچی نوی پورا امام انصار امام بکله رچی پخلی د الاجال سوره اعمال د هیڅ نه لرو پخلی د الاجال سوره اعمال د هیڅ نه لرو څه نبی صاحب کردار امام بکله رچی څه مومنان نوی تیار امام بکله رچی نشتا خلوص نه محبت د مومنانو په منځ نشتا خلوص نه محبت د مومنانو په منځ مومن د یو بل نه بیزار امام بکله رچی نوی پورا امام انصار امام بکله رچی او سینی ویو ژړا کوو حسین مقصد مو پویر سینی ویو ژړا کوو امام مقصد مو پویر فقط دخلی آزادری امام بکله رچی څه مومنان نوی تیار امام بکله رچی څه مومنان نوی تیار امام بکله رچی حسین منبر خود وحدت متکذبی هرمیش حسین منبر خود وحدت متکذبی هرمیش څه شی باعث د انتشار امام بکله رچی نوی پورا امام انصار امام بکله رچی چا څه پخلی څه راشي غاغه کا منبر نه بیان چا څه پخلی راشي نو هغه کا منبر نه بیان وی خطبت قدم یار امام بڅرنګ رچی څه مومنان نوی تیار امام بکله رچی امام ظهور پرا مسکړي دغه نه سوا څه زمینا نوی هموار امام بڅرنګ رچی څه مومنان نوی تیار امام بکله رچی څمو اعمال امام تپیشي ورسره د ژړي څمو اعمال امام تپیشي ورسره د ژړي څه خپل امام کو اشک بار امام بکله رچی څه مومنان نوی تیار امام بڅرنګ رچی دا باندې وروي ظالم په ظلم یو خاموش مو مصلحت پسند یو ظالم په ظلم یو خاموش مو مصلحت پسند یو څه کوي نشو حق اظهار امام بڅرنګ رچی څه مومنان نوی تیار امام بکله رچی کربلا یار خود عزت او شهادت لیار دے کربلا یار خود عزت او شهادت لیار دے پر خلیمو کربلا یار امام بڅرنګ رچی څه مومنان نوی تیار امام بڅرنګ رچی وجد لوی عبادت انتظار فرج وجد لوی د عبادت انتظار فراج حقیقی نوی انتظار امام بڅرنګ رچی نوی پورا امام انصار امام بڅرنګ رچی څه مومنان نوی تیار امام بڅرنګ رچی نوی پورا امام انصار امام